سلامونه مدازلی ازن قیمت څه خو مانای اچھا غم کې مشاری کینی می ترا کنی می بدارا کی دا و بدارا کی سامیان نا سامیو چې پلانس بال کې خالص بین کوم پاس دی چې فا دلته خو په ورځ کې سلور جنگ فرض او واجب دی دا سره څوک جنگ ونه کې وسړ او څومره فامیل لري تنزل اس کې تم چر جاموتی تم ټیم نک دی شو څومره وخت د سولې پیغام رادیو درنو اوریدونکو او همداراز پر ټولنیزو رسنیو زموږ ګرانو څارونکو سلامونه مدازلې د کابل د احمد شاه بابا مینی یار ځن قیمت څخه ومانی دلته راغلیو د روژې په یو بل مازدیګري ستاسو لپاره یوه بله خپرونه جوړوو دلته هم تاسې چې وینئ نن آسمان وریځ د باران نری نری څاڅکي وریږي موسم خوندور دی او یوه په زړه پورې خپرونه به ستاسو لپاره چمتو کړو دلته بوتخاک چرای ده لزوانانو سره لمشرانو سره دلته لکاروباریانو سره لمختلفو کسانو سره بنن خبرې اترې کوو او دا خپرونه به تاسو ته مخکې بیایو تاسو چې په ویډیو کې وینئ دلته د ځوانانو کاروبار ډیر ښه روان دی یعنی ټول راوتي دي د روژې په مازدیګري باندې خپل کارونه مخې ته وړي کوشش کوو ستاسو لپاره یوه ښه خپرونه ولرو عابد صاحب او ستار هم را سره دي سلام سلام او مختلف کسانو سره به خبرې کوو مشره ستړی ماشی جوړ په خیر صحت ښه ده په خیر یې څه نومیږي ګرانه ما نوم محمد نعیم دی د کوم ځای یې زه د کاپیسا ولې تګاب اوسم تګاب خو انار هم لري که نه بهترین انار لري نوم یې نوموتی انار دی او دلته نن څه په خاطر راوتی یې ارزان قیمت دغې څلور لارې ته دلته خو موږ کارتینو کې کار کوو بس کور بل چرخي کې دی او داسې لاره ده بس د همدې لاره باندې ځو هغه په چرخي د څه شي کار کوې زلته دا یو غرپه شروالی را کړی ده ها د ساتونه وینه کې خرڅو کومه ده سا غرپه ما غرپه په کارتینو کې وبا ها اوس راغلی چې کور ته لاړ شي اوس تاسو په پروګرام برنامه کتل بس ساعت اوس روژه څنګه روانه ده کابل کې دا دوه ورځې خو باران وری اسمان وریځ دی روژه خو ماشاءالله ډیره ښه روانه ده نو بس د لا پزل دی باران وریږي او ټول خلک خوشاله دي انشاءالله چې یو څه چې تل لیدونکو سره شریکول غواړي هغه به څه وي مثلا دا شپه دې په ذهن کې څه ګرځي څه ویل لري څه پیغام وي څه مسیج وي کومه یوه ښه خبره وي یو نصیحت وي ما خبره خو دا ده چې لیدونکو اوریدونکو ته چې موږ ټول په دې ښار کې اوسیږو که نه زندګي کوو نو باید چې دغه دوکانداران خصوصا که نه مثلا دلته کاروبار کې دغه روژې څخه مثلا حساب وچلل لره د خلکو سره که نه کوم خلک سودا اخلي بالاخره نرخونو کې گزاره وکړي نرخونو کې گزاره وکړي او خلک دي غریبان دي اقتصاد یې چندان جوړ نه دی نو باید د ټولو سره گزاره وکړي مننه خوشحاله اوسې ښه پیغام ډېره مننه داسې به مخکې لاړ شو نورو کسانو سره مرکې کوو خبرې اترې ورسره کوو د خیره او تر څنګ چې دلته ډېرې ښې هغلته ما د چولو والا چولې پخولې ډېرې یو زبردست چولې ستاره هغه تو یو ډول نو شایع دلته یخې ده که نه دا کو بلخې ګیندانې هغه وخت اوس بیا داسې نه وي چې دا وینې بیا د پیراکیو د زړه وشي مالخ جکې چې کشمې سیادارې دا ګیندنو مالک ده سره کشمې کشمې سیادارې مالټې د کوم ځای دي ځوانه پاکستان دی ښه خرڅېږي نن سبا یخ موسم کې هم خرڅېږي روژې سره څنګه شکر دی کاروبار ناراضي شکر ښه تیریږي روژه او که پتا نه په ما نوم دي څه مایهان مایهان او بلې نومو
څنو میګي مشرا سید غریب څوک سید غریب سید غریب هم دا دینوم دی دا منو د کوم ځای شنوارې ننګرار او دی بالاس کې منی او اوسې کې سیر ښا د شمشار کوڅه کې ګړی چلاوې دا ریا چرم شلو په مسار نه پکړی کار روان نشته ګرځو څه په شلو په دې سلاپ کو سار نه اوسه شلو رکو او څومره فامیل لري پنځل لس کسان اولادونه دي سوري شپږ لږینه کوي شپږ لکان مخکې دې څه کاروبار کوو ګړی چلاول مخکې پاکستان کې هملته مزدوري کوو نو دا به څنګه کېږي اوس چې ته په ورځ کې دې دومره کم کار غواړو بس نو سره نشته نو الله در نه به غواړو بس بس نو دعاګانې به در کړو سجاد الله د ده ته د خپل کاروبار کې برکات امین امین دعاګانې به ټولو ته کوو او داسې راځه دلته راشه دلته خوسه ته راسړب دې نهشي دا والا ها و تا زادو کلا کلا کی ودری گو نن خو مونږ سا اکسای کی حمید ار سره دا کنه حمید خو ماشاءالله حمید دره خا کا سره ور کړی دا رو غلا دا وایو چې بس توس سره ځان مونږ نن رجموت کی آیو او بس کا خیر وی سجاده کس بنجان سیا کنه دا غ بنجان سیا دې دا په څو دی مشرا شپته شپته رو پای کیلو دا کا په خېګې دې بس په پالی رنگ تینا بدل دا وزن کی او بل څوک ځوانه سړی ماشه خیب خیرې څه نوم یې ګرانه عبید علی یوسفزی څه شی خرڅوې ماین چی ته را باندې وګوره کنه سمیان سمیان نه سمیو سمیو مونږ ویته دې یو کڅوړه په څو ده یو خلته دا نیمه کیلو دی او غنوري کیلو دی یو کیلو په څو ده کیلو سلو هر ورځ راځي دلته و کوم ځای نه راځي دغه دوه لسم لاکه ولي کوسین دی ګړی باندې مثلا ست ورځې کار کیږي ولا کله وشي کله نه خو بس د بیا هم دلانه راضي وو راضي یې خپل کار نه ستاره خوان کې چوزون وي وړي کې کاروبار لري د خپل کور نه راضي وي خپل کور نه شکر گزار وي دا خو بي خي خاطر تاسو په خنن توا په ولا سجاد رب ته سمته ته چواخت ور نګدې شه زون نه مسلمان جوړ کې کوي مسلمان ولا وي سجاد تصپیڑا وامو آفرین نوم دې څو ګرانا عبید علی یوسف زای عبید علی یوسف زای د ورځې په څومره کار کوي ولا نو کلا پنځه سوه کلا زیاتې کلا کم هم او دې باندې به چې خپل فامیل ته پیسې ورکوي که نه خپل ضرورتونه په پوره کوي دا کور ته تکاري وړم څو بجې راوځي بس سهار داسې نه نیمې لس بجې راوځم ریما خوب نه کوي بیا د ورځې نه کاروبار کې دې بریالیتوبونه غواړو خوشحاله اوسې وروستیو کې که څه ویل لرې څه شی دې ذهن کې ګرځي بس مهرباني وکړه ځوانانو ته دغه پیغام لرم چې خپل تعلیم وکړي بې ځای ونه ګرځي او اوس خو روژه هم ده چې صرف سلام هم پرې واچي هم بس نور درسره جنګ دی بیا تړلی دغې کار نه جدا خودداري وکړي دارېژا کې د سلوبو کې ګزاره کې دومره تېز یعنې سلامونه کې هم دلته خو په ورځ کې څلور جنګ فرض واجب دي دغه سره څوک جنګ ونه کوي وسړی نه پوهېږم تا سره به څوک نه کوي ځکه د میلمه په قدر ته څه نوم یې ګرانه ابراهیم ابراهیم ته څه مصروفیت لرې زه خو سپیکر یم ته راشه کنه لږ را مخکې شه ولې بیکار یې دا ته ته خوش یې نه زه کابل یم هغه بیا د خوست دی خوست ته دلته کار لرې دا ګډی تا دا د چي شي دی وګه دا وګه کوم ځای نه راوړې وګه دا ستا مسکن نه راوړم هغه اصلا د چین نه کوم ځای خوست کې خوست کې مندزه یې مندزه یې څومره وګه بخر څه وي د ورځې تقریبا 3 کیلو 4 کیلو خرڅوم ایو کی گاٹی نہ خبر ہے کنے او خبر بل دے خوخی کی لگا لگا او ترخو سر میں لگا ڈیرا روزہ سنگ تیری کی دلتا ماشاءاللہ سکل ڈیرا خروجا دے پوس ڈیرا کھت یا خروجا دے یا خروجا دے بل دے زوان مخ کی ہوے چ دلتا جنگو نہ کی گنو یخ موسم کی خو بعد جنگ ونا شی نہ والا بل تو جنگ کانا دے بس کی جنگ خو زادی خبر جنگو نہ سرا گزارا کوا یا سجادہ دا کی لیول مت یو کتل مو تی کی کرکٹ لو بغاڑا دا ڈیر چپ دوی نا ویر دا ستارا اتیس بلارتا ویر تیس بلارتا چپڑو سا داوا کنا بچا پلاس بال کے خالص پین کوم پاس دے اچ پاس سجادہ کا پی کر دی مو ڈیر برنمو کی چ خال کو تسیل دی حقیقت وی نزن پے گن چ تو کی دا علاما دی چ شو دو ستا ولان دا بالا تا پاتا لگی ها فان دی اوکلو ا دیس ونو نو سرایم تو خبر ډیر خوندور وی لگ مخ کی چو لگ مخ سے بچو لگ لگ لیار رکای بزانه شریګي او نشریګي د خیران لام دوستانو په احمد صاحب بابا مینا یا ارزان قیمت کیو ستار ازون بو نورو ورو کوي حق چاره کی سجاد ماشاءالله اوس لک شلوان ستار دې خبرونه عمومي پیغام یا عمومي مسیج یو دا مو
چې زه د ځوانون خلکو ته وښیم لیدونکو ته چې یعنې دی په ډېر خواند او رنګ سره روزي ایزون د پوره وړي کې کاروبار لري هغه د ورځې خپله ناپاکا جوړوي بلکل خپل ځوان دپوره خپل فامیل دپوره نو دې طرف ته هم لږ څوک ی چې دغسې مخکې څوک مخکې به لوړ شو او دا فکر کوم دا د سبزی مارکیټ دی میوې سبزی کسه چارایي بدخاکې هلکه ګډی هم هغه ملګری وویل چې غلط شوې ستاره مارکیټ فرما والا کې دی بلکل روپ ساتي ده دا دا شاید ډېر خرڅېږي سجا ده د ریټ یې سود ده که څهرې ستړه ماسې جوړ خیر دلته راواوړه دلته راواوړه څه نوم یې ګرانه نوم مې ابراهیم دی ابراهیم د کوم ځای ننګرهار ولایت یو فلحال اوسېږو کابل څه شی شوی ده ساخ ظلم څه رګه اوس یو مسلمان راغی روژه مبارکه ده او چې دغه موبایل دې راکړه چې زه یو ځان کړمه فرمام راته وتله بخا صحیح ده مسلمان وی او تلاوت مې کوو لسمه سپارې خیرې رکوه روکه ده تلاوت به لږ زه وکړمه ما یې وکړم ما یې وکړه اواز به دې مکسمه ویچ دغه ده وی ښه چې دې خوا ته شوم وی دا خرما راته یوه کیلو وتله زه یې دې خوا مصرف وکړم سړی نو ټلیفون به ولاړو دا څه رکه موبایل و دا دغه شی وی دغه غریبانه یو څوارلس زره دا دې بل واخېستو که نه دا ډبه اوس چرته چې مې نمبرې راوړه څه شی وکړو غم کې دې شریکي والله غم کې مشارکې سره باندې اخیسته اچھا غم کې مشارکې نیمه ترا کا نیمه بدارا کی دا و بدارا کا نه غلان یار وته دې تکو بل کې اوا تیر غم کې مشارکې خلق نه پیژنې نه خامې فکر شو یو ور مې ورته والو نه دا چې نیمه ترو کا غم کې مشارکې غم کې مشارکې نیمه ستاره وای کوی سه سجادا په خله مونږ به سره شریک شو چې دا کمپنۍ اسناد تی نه وخت دې دا د ټیس کی کوي نه کړش میرا به تاسو به چارته وګرځېږم را باوری ای چې ورک دا یاره دې کار کم زه درته وایم هغه شیدان شته کار شیدان 200 کسان شیدان دي مخ هم رړو ولا ټول شیدان خو تو 100 یل لري هغه کسان ته چې دا رقم دا مړه بس مسلمان و نو بس راغه بس د ته ویل چې ته راک دوه خبرې په کومه بیا ورته راغه چې کجوري راکې و کیلو کجوري چور د تلی او نور یال لایک کړ سوري دا مسلمان نه کاروبار چلره دلته چی شي رړه لري دوره سیسمره روپې جوړاوي وسنی خدا روزه چې راغله د واقعیت خبرې ما ټولې د روزه تر وسه پورې ما شپږ سو غانې کټلې چې دا میا شروع شوې ده سګانې روزه دې سکل بخي مزدوري نشته کني نور عادي وخت خې څلور سو بس سم دا تا ویل چې غم کې مشاریک شه ورسته در سره شریک نه ورسته پرونه ورسته پرونه ورسته سره ګورو زګرخ پرونه خلک ګوري لازم پرونه کې ډیټ نه کوم ستاره نپر خو ډیر تیز جواب رانه کړو ډیر تیز نو اوس خو مونږ وخت تر پرخې خبره وانی تر وتلی یو نو دا خو کو بلدا ورس کې شل غلا خال کوی نو مونږ به تدار کوم کوله سره وی تم چر جامو ته تم ټیم نک دیشو نو څومره وخت پد دا سه نیم از نیم ساعت به پته وی زمو ته زونه رسوي خیر اسره دله کې څه ډیره بیړه دو نن د سره ول مونږ ساتاره کنه د سره ول مونږ یو ګل چې په خپل ټیم ورسیږي چې دوستانو په احمد صاحب بابا مینا یا ارزان قیمت کې مو د نن ورځې د مازیګری خبرونه هم دومره وا او هله دا چې تاسو به خوند ترې اخیستې وي بیا هم راځو بیا به هم راځو ساسل لپاره به په مختلفو برخو کې دلته خبرونه جوړو کولای شئ کمنټونو کې راته ولي کوي چې بلا دا د تورته خبرونه ساسل لپاره چیرته جوړ کړو دوست لپاره ما ساز اچھا ستار ځان عابد صاحب او په کمره کې همې ته اجازه راکړای هر چیرې چې آست خاد ودان او بریالي واوسئ د خدای په امان.